چې کچه د خاورو کور نه وینو خوب نه راځي. کور چې کچه د خاورو کور نه وینو خوب نه راځي. کټ چې بیخیش لیدل سپور نه وینو خوب نه راځي. خانه نظر خدا نستای مزید هیر مشا. خانه نظر خدا نستای مزید هیر مشا. د شپې چې اوس د ماش شور نه وینو خوب نه راځي. مجبورای داسې عادت کړی یو ته پوس مکوا. مجبورای داسې عادت کړی یو ته پوس مکوا. اوس چې د هړ غرمو کې اور نه وینو خوب نه راځي. او واړه په یو کټ کې لوی شوي د پلار په کور کې. واړه په یو کټ کې لوی شوي د پلار په کور کې. اوس چې نږدو مې کټ درور نه وینو خوب نه راځي. خدا شیر بیا وای وای. واړه په یو کټ کې لوی شوي د پلار په کور کې. اوس چې نږدو مې کټ درور نه وینو خوب نه راځي. او ما چې جړلې خپل گریوان ته نوی خوند نه کوي. ما چې جړلې خپل گریوان ته نوی خوند نه کوي. تا چې راکړه سپې غور نه وینو خوب نه راځي. دا شیر بیا وای. ما چې جړلې خپل گریوان ته نوی خوند نه کوي. تا چې راکړه سپې غور نه وینو خوب نه راځي. سدرد خوراکه چې نشه میکړي بے هوش میکړي. سدرد خوراکه چې نشه میکړي بے هوش میکړي. اوس چې د غم را باندې زور نه وینو خوب نه راځي. او زما ابای په او زما ابای به اور کوټه کې بلولو اکثر. زما ابای به اور کوټه کې بلولو اکثر. دا مخامخ دیوال چې تور نه وینو خوب نه راځي. ته خفقی ګم لیلا ما ته سنگل مکه دا. ته خفقی ګم لیلا ما ته سنگل مکه دا. زما چې خوا کې خپل مور نه وینو خوب نه راځي. دا شیر بیا وای جی. ته خفقی ګم لیلا ما ته سنگل مکه دا. زما چې خوا کې خپل مور نه وینو خوب نه راځي. او سپه ظالم او په کافر مرز دیواله ول. سپه ظالم او په کافر مرز دیواله ولم. چستا رومال می پمخ خور نه وینو خوب ناراضی. دا شیر بیا وای. وای سپه ظالم او په کافر مرز دیواله ولم. چستا رومال می پمخ خور نه وینو خوب ناراضی. او منظر د خپل حسن د یو قرض نه مخلاصه وا. منظر د خپل حسن د یو قرض نه مخلاصه وا. چستا ناسه د پما پور نه وینو.